سلامونه ګرانو ملګرو خو دې دیو کې چې خبرې تاسو ته یاد وي ابرار د 5م سمستر طالب علم دی د پښتو ډپارټمنټ د هم زما په شان دلته په سپیشل کوټه باندې دی مې غوښتل چې د ابرار صاحب نه شعرونه واورم نو ما به ولې نه چې د ملګرو سره هم د فیسبوک او د یوټیوب د لارې شریک کو او مونږ ته هم خوندونه واخلو ابرار صاحب نوې غزل چې وکم لیکل دی هغه را سره شریک کړو دا غنه مخکې کړو دوه شعرونه وشي دا به ډېره بهتره ډېره زیاته مننه او سما بھائی تاسو ډېره زیاته مننه چې بیا مال وخت راکړو زما ساقي چې کوم دی نو هغه د کیمرې په شا باندې ولاړ دی د هغه هم مننه کوم د مراد سر صاحب هم مننه د ارشد بھائی او د نسیم بھائی هم مننه کوم چې ملګرتیا یې را سره وکړه او ډېره زیاته مننه دغه نه مخکې یو شعر دی چې د ژوند د تېرولو طریقې را سره نه وي په دې باندې د ژوند د تېرولو طریقې را سره نه وي او په دې باندې مجبور وم چې خپې را سره نه وي د وخت د ملالۍ څنګ ته به زه کتلم راتلمه د وخت د ملالۍ څنګ ته به زه کتلم راتلمه چې خلک را بیدار کما ټپې را سره نه وي ډېر خیاره ډېر زبردست دا یو غزل دی چې ارشاد پښتو معذور یم نو ځکه ځان کتاب نه لرم پښتو معذور یم پښتو معذور یم نو ځکه ځان کتاب نه لرم د مینې ډک یم خو څه وکړم شباب نه لرم زه به تر څو د وخت څپېړو ته سر ښکته نیسم زه به تر څو د وخت څپېړو ته سر ښکته نیسم نور به تر څو زه په خبرو کې جواب نه لرم نن که ما وجنې او مظلوم یم نو وجه دا ده نن که ما وجنې او مظلوم یم نو وجه دا ده د وخت فرعون ته زه په خوله کې جي جناب نه لرم زما د خوښې خاپیرۍ په ژبه ګونګه شوله زما د خوښې خاپیرۍ په ژبه ګونګه شوله چې بې ګویا نه شي زه داسې اسباب نه لرم زما د خوښې خاپیرۍ په ژبه ګونګه شوله چې بې ګویا نه شي زه داسې اسباب نه لرم او د خویندو حق خورم او تسبیح اړوم په دغه غرض دا مې د دې اوسنۍ معاشرې نه ده چې دغه راوچت وایي د خویندو حق خورم او تسبیح اړوم په دغه غرض د خویندو حق خورم او تسبیح اړوم په دغه غرض چې په قیامت کې بیا د سره عذاب نه لرم او زه په یارانو کې بیا پټ یم چې راحت وي کله زه په یارانو کې بیا پټ یم چې راحت وي کله خو ابرار سخته کې یوازې یم احباب نه لرم ډېره زیاته مننه ابرار صاحب ډېره مننه او ښه ژوند درته غواړم ډېره زیاته مننه خوشحاله شي